اسی سم خیال دیو چې د مرګ نه پس را سره دا کار کوو دا کم چې تاسو په دې سکرین ښکاری کنه الله اکبر کبیره. ما نه خو ګرانۍ او ما نه خو د خپل خېټې دا دین اسلام ير کړی دی او دا ایمان رانه ير کړی چې مسلمان سره څومره قیمتي هیره ده او څومره قیمتي سیز دی هغې د سوی هغې ته وایي ایمان. سم خیال لیم چې د مرګ نه پسې داسې لامبولو او داسې په دې لرګو باندې ښودلو او د پاسه را باندې لرګي ښودل او داسې ګیر چاپېره رانه بیا تاوېدل او دا عجیبه عجیبه سیزونه را باندې راچول او بیا څه یو تیلی راته ورته کو او بس یو غر او خبرم بیا ختمېده او څومره چې مالدار سړی نو دومره قیمتي لرګي په هغه باندې لګي. نو سم خیال دی چې دی را سره کول څومره احسان دی د الله په موږ باندې چې د اسلام یو ښایسته یو قلا کې ما او تا بند کړي یو خو هر څومره ګناهګار یو نو بیا خو اسلام دی که نه بیا خو مسلمانان یو که نه زما اسلام دی باره کې څه وي څنګه عزت چې ماله په جمدا نه راکړی داسې د مرګ نه پس هم مال راکړی دی ښه ولې هغه څنګه جناب مولانا ووایي راته که نه هغه داسې چې کله زه مړ شم مونږ ټول به مرو دا موجوده چې دا څومره چهرې دي که نه دې ځای کې بیا بله ورځ کتل یو 200 ډکې به کې سپین راووتل اله مې دا هغه ځواني ده الله شپش دا خو تېره شوه لاړه دغه دنیا ده چې کله یو انسان مړ شي. بخاری شریف حدیث مبارک دی مسلمان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو کس پکې شریک شو او جنازه ورله وکړه نو دته څه دی دته یو قیرت ثواب میلاویږي او دې کس بیا لاړې او مقبرې ته لاړې او ورسره دپن کې شریک شو او ورسره هلته خاورې ماورې د هغې پورې ایثار شو نو بیا وله الله 2 قیرته ثواب ورکوي. نو یو صحابي عرض کې د الله رسوله قیرت څه ته وایي نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایله یو غټ غر نه دی د هغې په برابر بوله الله جل شانو ثواب ورکوي. بعضې روایتو کې راځي د خود د غر په مطابق بوله الله جل شانو څه ورکوي ثواب ورکوي. هلکه نو دا څومره غټ عزت یې مال راکړی زه چې مړ شم په قبر کې پروت یم که نه نو شریعت څه وایي چې هغه قبر ته به ډډه هم نه وي. الله اکبر کبیره ولې مسلمان پکې دننه پروت دی هغه قبر د پاسه به خپې هم نه اړی ولې مسلمان پکې دننه پروت دی د قبر خواته به متیازې هم نه کې ولې مسلمان کې جنانه پروت دی او زه دومره عزت مال الله را کړی دی چې زما په جنازه کې څوک شریک شي نو دومره ثواب بوله الله ورکوي. زما په جنازه ما دفن کې څوک شریک شي هلته راشي او بیا څه کوي هلته راشي لږ ایثار شي نو بیا وله 2 قیرته ثواب الله جل شانه ورکوي. الله اکبر کبیره. نو زار شم د خپل دین اسلام نو یو بزرګ فرمایي و یو ځای کې ناس هم د هندوانو سره او وی غوا میتیازې کولې او دی ډایرکټ ورلې او به یې لاس ورته داسې کړله او هغه میتیازې ټول ایسته وسکلې نو زه څه شوم زه په سجده باندې پرېوتم اما وی ای الله شکر دی خدای چې دین اسلام دی را کړی زما اسلام څه عجیبه مذهب دی یقیني زار شم ته کله چې وړوکې نو مشرانو ته څه حکایت دی وایي څوک چې په کشرانو باندې شفقت نه کوي محبت ورسره نه کوي هغه وایي ګوره زمونږ نه دی هلکه هغه ټیم لی هغه رشتې لی هم دومره عزت ورکړی که د ماشومان سره څوک محبت کوي نو زمونږ نه دی او که نه کوي زمونږ نه دی اوې کله چې ځوان شم ځوان نو اسلام څه وایي در جوانی توبه کرده شوی پیغمبری په ځوانۍ کې عبادت دا د پیغمبرانو کار دی دا د انبیاو کار دی د ځوانۍ یوه سجده الله اکبر کبیره د دې قیمت نشته او خاص کر د 4-5 حزونه به تپوس کېږي ځوانۍ به هم تپوس کېږي که نه نو په ځوانۍ کې څومره مقام مال را کړی اوې کله چې زه بوډا شم مړه الله اکبر ای باباګانو ای زما بوډېګانو شکر وباسئ چې په دین اسلام کې ګیرې سپینې شوې او زمونږ دا د سپینېږي روان دي چا چې په اسلام کې ګیره سپینه کړه ګیره نو د دپاره خوشخبري ده او بشارت دی دغه شان تورسرې چې خپل ویښته په اسلام کې سپین کړل د هغې دپاره هم بشارت دی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي سپینه ګیره دا نور دی او د جهنم اور دا نار دی وای نور او نار دا یو ځای کېدی چرې هم نشي. الله اکبر کبیره. او په قیامت کې به د یو سپینګیري سره یو نوري نورو چې د هیچا سره به نه وي الله لته حیا ورځي د سپین روبي نه. نو تاسو ووایئ زار شم د خپل دین اسلام نه کو نه د خپلې سینې پسې د لګولو نه دی څومره مقام مال را کړی د سیټ چې دا ویډیو تاسو ګورئ که نه څه عجیبه پلنګ کې الله اکبر پلنګ کې یو قسم لا رخصت کی زما زنانه خو چې مړه شي څومره په عجیبه انداز زما
سړی خو چې مړ شي څه په عجیبه استقبال باندې لاړ شو او ډېره درنه جنازه وشي او مولوي صاحب خبره وکړي د هغې نه پس مولوي صاحب مخکې شي او دا ټول خلک یو مجمع راجمع شي یو مجمع او څومره چې ډېر خلک وي دومره به الله جل شانو اجر او ثواب ورکوي او یو مجمع راجمع شي او ټول خلک الله ته ای الله دا کس تا خواله در روان دی ای الله بس مونږ ټول جرګی یو قسم له رب ته بخشش وکړي رب ته بخښنه وکړي نو څومره په عجیبه استقبال موت او رخصت کو او بیا هلته قبر کې ورکوز کو څومره په ښایسته انداز باندې د هغې نه پس د الله څه عجیبه احسان دی چې خبر را پسې بندوي نه څومره چې جمدي دي هغوی دپاره هدایت دی چې مړو ته څه لیږئ نیک اعمال پسې لیږئ داسې مه پرېږدئ ګوره تاسو ته انتظار دی تاسو ته ګوري غیر چا پیرا ستاسو لار ته به هغوی ګوري چې اوس په د بچو نه څه راشي اوس په د جمدو نه مونږ پسې څه ډالۍ مالۍ راشي نو غرض مې دا دی اسلام دا الله ډېر عجیبه مذهب مونږ له راکړی ډېر عجیبه دین مونږ له راکړی دی هر یوې رشتې له یو مقام ورکړی ای خور لور زوی پلار تره زوی ګاونډي یو مسلمان یو انسان یو زناور د هغې ټولو پکې خپل خپل حقوق دي خپل یو مقدار د درجې او خپل یو مقدار د عزت پکې پروت دی نو الله په دې اسلام باندې رب زمونږ د زندګۍ احتتام هم وکړي ای الله چېرته اخرنۍ اخره خاتمه هم ختامه کې ای الله په دې اسلام کې موږ د دنیا نه رخصت کړي نو ټول موږ دا دعا کوو چې زموږ اخره خاتمه څه ده دا په ایمان باندې شي هسې نه چې اخوا شو او هسې نه چې دی خوا شو ور ډېره نقصان خبره ده یو لیش په جهنم ته نږدې داسې عمل به وکړي چې یو لیش په جنت ته نږدې شي یو لیش په جنت ته نږدې خو داسې یو عمل به وکړي چې یو لیش په جهنم ته نږدې شي نو انما الاعمال بالخواتم د زندګۍ ټول دارومدار په اخره خاتمه ده ای الله زموږ اخره خاتمه ختمه کړي